شزی چنگه کتره راوری پش پش پک بیورلو ملک صاحب تا بیورسوام او یو لک روپی بسی را دا جانان ولی نراغی بخوا خو بیتر خیو که زر برا آغلی زشه باز خان خبری کن از سلیم ستاسو گرفو بنی جی ما پټ کړه انا مسکینه د خدای او بخشي چې هغه به کیسه شروع کړه زما به پښې بابلین شروع کېدل څوک نه لیدلی چې منډې وهلې ما وایي هغه سړی هلته ما یا وروره موږ دلته هیڅوک هم نه دي لیدلي ملگری سر مجھے پښتنه پسې وکړه دا کشپش منو بیا به هم تنه پسې وروځي یا خو نو مجبورې ده خامخا به پسې وروځي توره که تنه پسې وروځي بیا زه په خپله پسې ګرځم او نن مې ویل دې تر ځان زیاته د جانان ادار زه سکه ماما یم او ته پرې دوی مامي ته بیا چیرې تر ما زیاته د جانان ادار دا پسې میرا لوی کړی دی لکه خپل سکه نه زوی خپل بلا جانان ما او تا څوک لرو دا غسی مولي ته می سلوار وی چالک غرل ولار سے راغ خوا مور چپر کما خوا روی ہم تے نی تا گزوی مڑی دریوی و خوا تو رغ تو خدای پار دی داسی پدی امری خما کوا یا اللہ یا خدای تے جانن پخپل امن کی وساتے ہم یب سات کھئی بلا انتظار وکم بیان ہم مجبور ہے پسور وس منزل دی نو بیا مخرو نو پدا کو باندی ترو سلا رناستا نو پدا سی آل کی خون غلانی سی کے دلی بیا بات سکو بیا استاز زبوی مشورہ دار کو دشتا مکو اشا بایلی تروری لر اب تلار کسی کو ڈوڑی را پکڑی آو اگا بو سو خور بس گورے نس مارون خالی دل نس خبری کہتا خو استاد ما خراب دی پا خالی نس غلا پا خدا که کیجی زبلارم دو کدا چمونه دی اللہ کتک شینا چل زبلارم
تاسو ماته دا راوښی چې هغه غوښه چې تاسو د بیوشۍ په دوا باندې لړلې ده هغه چیرې ده؟ هغه خو د ما سره ده استاد، د نانو سره ده، پټکړې مې د پلاستیک کې ده. هو نو ته دا غوښې راوباسه استاد جی. هغه خو غوښې نه دي بلکې چچړې دي. چچړې؟ چچړې ولې دي استاد؟ په دې ګرانه ګرانۍ کې چې موږ ته غوښه نه پیدا کېږي نو سپیانو ته به څه پیدا شي؟ نو دا چچړې مو څنګه پیدا کړې؟ کور خراب و. هغه مې د کسابه څخه راتلاکې ما او سلام. شابه شابه زیارم دامم غرور کار وکړئ په مفلسي کښې خو نو دا کېږي راواخله هوارې خالي نه جنګ لاوله که کېږي. انسپکټر صاحب، دا دوه درو ورځو سه زما بچۍ د یونیورسټي سر واپس کور ته نه دي راغلی. دا داسې ښکاري لکه چا چا غوا کړي او زه د هغه رپورټ د سکول نه راغلی. بشیرا جی سر، اسے انتا نارکا سابا تو سر نخان جی رپورٹ لکھا شاہ ستاغ خو نچا سے دشمنی مشمنی خونا تھا دانس بیٹر سر د نیکه د پلار له وخته خدای له دې بې خیري محفوظ ساتلي. ستا بچی د یونیورسټي په کوم ډپارټمنټ کې کار کوي؟ زما بچی د کمیسټري په څانګه کې وظیفه ترلاسه کوله او اوس تازه تازه یې د یورپ سره پی ایچ ډي کړې او راغلی. په یونیورسټي کې خو یو چا سې یو جګړه مګړه خو نه ده کړې؟ نه انسپکټر صاحب، اوس اوس یې یو څو پروفیسران راغلي وو دا ویل چې داسې هېڅ کیسه نشته. او دام کېدای شي چې په دوستانو کې یو چا سې یو شرمرې کړې؟ نه انسپکټر صاحب، یو دوه دوستان یې وو چې هغه هم اوس راغلي وو پسې ګرځېدل. ستا هم سایګان او ستا عزیزان دوی ټول سره ستا تعلقات څنګه دي؟ الحمدلله ډېر ښه. دام کېدای شي چې یو چا ستا زوی غوا کړي په چا خو شک نه لري؟ صاحب کېدای شي خو شک په بالکل په چا نه لري. سمه ده، دا دې اوس موږ ته راپورټ درج کړي. ټیک شو، سبا به انشاءالله یونیورسټي ته ورسو، نور ځایو کې به وګورو. او په دا میاشت کې اگر ستا په لاس یو څه انفارمیشن درلې نو ته به فوراً ماته اطلاع راکړې. بشیرا جی سر، ورسره چای او بسکوټ راوړه. سوال سو حیران و دې ته یم چې هلک په مځکه ننوتی او که د غرو دا لیوان وخوړې. ما امید چې ماغزه کار نه کوي. بس هر څه چې وي هلک دلی دی او بیا په اپشه خوش هم دی. په خوش اپشه به ځي چیرې؟ او په ګوډه پښه به دی چیرې راته خو ولاړ شي؟ دی به دی وکړو چې بېرته به په دغه علاقې کښې پسې وګرځېږو. هلک ضرور دلی یو ځای پټ زر کوئ ته را باندې را روانه ده خو بله زموږ ګاډۍ لکه یقي به پر روډ ولاړه ده. څوک یې را څخه بو نه ځي نه بیایي. درځئ لوکو ته جانان نه ولیدی ان تر اوسه کور ته نه دی راغلی؟ یا موږ نه ولیدی له سهاره چې تر خو ته تللی دی بهتره که دی راځه. یا خدایه ته جانان راولې، آخر دا څه شو؟ یا رب دی په غره کې هغه خواته مه ورځه.
چیرې چیرې یوسی. Janana! Oh, Janana! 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 Rook him over the room. یار زلا اول زلا پریشان ام نور بم تو خدای که پریشان که یار شامه کزا ست پریشان ان ست دلی وس ما تب وس ول زتر زتم کور ادی بو تا بز کور تو رس ادی بو دوا ما او پر دیا خبر رس رازی بد سر زم ها رازا و لا خبر بیا و ویل دت رازا حضرتانو جلس استاد هم دوڑوی خمود آدی الحمدللہ او خوڑلا بمیو مچھا تناس دوزاغ مو وزی بمیو مچھا لیو بیشاکا بیشاکا نو بیا بیا نو چه حکم دی استاد محترم زمجد پاره ها حکم حکم دادی چې تاسې به دی وکړئ چې دا هغه مخامخ کلا نه ده هغه کترۍ چې په کښي کې دی تاسې دواړه به هلته ورسئ دا به معلوم کړئ چې چیرې خطره خو نه ده چیرې سپی خو یې نه دی ایله کړی یا چوکیدار خو نه لري یا یو بل بزګر خو هلته نه ګرځي یا یو بل سړی خو هلته نشته دا نه وي هغه وخت چې موږ ورځو هغه هلته وي ومنیسي او یو مصیبت راته جوړ کړي یار استاد د هغه کلا د شا د خوا خو توره تیاره ده کنډوالي دي او ویرانه ده موږ الګه ګور خراب وي ګور خراب وي عجبه سړی نو څه دی چې کنډواله ده ویرانه ده او تیاره ده تیاره خو اوس هم ده کله ځین وېرېدلو ها زما مطلب دا دی استاد محترم داسې نه وي چې په دا تیاره کې مې یو چغال غاښ راباندې ونه لګوي عجب مزغری دی شروع کړې زوروره ته خاندې مه خانده استاد وهم سلام خو ښه دی تیار دی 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 لکه هغه د لاندې مژ زه به څه کوم خو دی څه وایمه لکه د خوشکسالۍ وچ کل په ما غاښ جکهلهور خراب داسې د بزدلۍ خبرې مه کوئ مه کوئ مه کوئ که اوس خلک را خبر شول چې د چنارګل استاد دا رنګه بزدله شاګردان دي خو سره انسی وسم د دوی مخ ته ممنور نه ده د علاقې او غله ته وګوره د غله نه دي غله څومره دلاواره دي ماشاءالله او تاسې داسې بزدله یاست هغه به څه وایي پیټونه به راباندې وکړي پیټونه اچه اوس ته ښه یې که ژړه غوا یا ژړه غوا ژړه غوا خو ښه ده تر ما وته کم از کم د چغال د ګرمه خو خلاصه ده ما وته به څه کوو اشه چغالانو تاسې دی وکړئ یا توبه چغالانو نه شاګردانو تاسې داسې وکړئ چو سال تا ورسی آلات معلوم کی بیا راسی برتا ما تا را کی چشپای نمائی سوا پوسوی بیا با ورزو از مش کترائی چال تا پروتی اخپل امانت بل آغا زیر اخلو او برتا برازو ورسی شاق خبر نالو نش پام بکی خود ولی کلیم پریدائی دی دانی چوک ونوینی بیا ونوینیول سو دیر پا پام بزو سامده درزا مخص رضا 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 شابه صاحب ستا د زوی په کیس کې یو څه انفارمیشن په لاس راغلی دی څنګه هغه دارنګ چې ستا زوی واقعي او شاوخوا کړی دی چا څه ډول نن یې د ډپارټمنټ چپړاسي دلته سره راغلی و هغه دا وویل چې کوم ورځ دی د یونیورسټي د باندې ووتئ نو په ګن پوینټ باندې درې کسان د په ګاډي کې واچوي او بوئ دی انسپکټر صاحب دا څه وایي
زه صحیح وایم دا کوچنی انفارمیشن و چې ما تا ته وویل. انسپکټر صاحب، د دې چپړاسي څه کورس پیرو چې اول چپ؟ شباز خانه، هغه ورځ چپړاسي وارخطا شوی ور کور ته تللی و. نو بیا؟ نو بیا دا چې د کور ته تللی و نو کور والی دا یې ملامت کړی و او بیا یې دلته راوستی. جانان ولی نن وزنډی دی خو دا وخت بیا ټوله کلی په سر اخست و ټوله کلی بیا لرزولی و. وایم ماما او مامی د کلی په کوڅو کې جدا جدا منډې پسې والې او پوښتنې پسې کولې. نور وخت به مازدیګر د ترخو څه وختي کور ته راغل. رونو ول نن ولې داسې بې درکه سو؟ اورې وایم هغه بدبخته شامک نه دی، د هغه سره به بیا د ګیدړو په ښکار باندې تللی دی. بهرحال پریشانی خو یې راچولې ده. په دوی به څه پریشانی تېره شوې وي؟ پریشان خو زه یم، زړه خو زما په چغو دی، سترګې خو زما سرې دي. دغه جانان څومره مې پروا دی. ته ودرې چې یو وارې ورسره مخامخ شم، زه به ورسره جوړه شم. جانان ماما دونم زکی لري یو ټوټه مځکه دې خرڅه کړي، اورې او زما ولور دې را ادا کړي. وایم ځمکه یې ټوله د خوشکاوې ده، هغه څوک په صحیح قیمت نه دي نالي. اورې وایم دا د دوی لانجه ده، زما لانجه نه ده. په کور کې دوه سړي دي، ودېږه چې زما ولور دې را ادا کړي. اورې وایم خواري خو هغه کوي، ټوله ورځ په غرونو کې لرګي کوي، نو هغه خپل کور پې وساتي که نه تالی درکړي. ماشي زي اورې و ما چې ستا ولور ادا کوي، ما په کراچی کې په منګي کې یخ اوبه نه خرڅولې د سمندر په غاړه. دغه ټاپیانې مې خرڅولې، خلکانې مې خرڅولې، ستا ولور مې ادا کړي، دی نسي ادا کولی. ویم بس بس که، دغه لور دې اوس واده کړه. دغه ایبانان خلک ته ولې تنګې؟ سبا به د لور په کور زړه شي، بیا به هغوی نه کوي. ښځې اورې وم، زه ولور غواړم. ما په لور ډوډۍ خوړلې ده، برناکه مې نه ده لویه کړې. اورې وام خدای دې ستا په زړه د رحم اوبه تېرې کړي. دا هغه کلا ده چیرې چې دننه کترایي دی. ها هلکه، تا معلوم کوي چې خیر خیریت دی؟ ګل استاد ما وکتل، بالکل خیر خیرت دی. معلومېدله کله ټول وګړي چې دی هېڅوک نه ښکار کېدل. ته څنګه خبر شوې چې ټول وګړي دلته بیده دي؟ ما ته ته وویلې ته نه ته دروغ جوړه. ته څنګه خبر شوې په دروازه ورننوتې؟ هو استاد، خو په ډېرو ټکولې د پېشلمې ډول لاسهغه جوړ کړي. ته څنګه خبر شوې دغه راکه دروازه یې خلاصه وه؟ یا استاد، خو د جوکه راکله زه ور وختو. جوکه یې درکړه استاد؟ ما ور پورته کړي. هی څه د سپیانو خوده، ما خو د اوبو نه پېدنو، زه بیا وازه کېږم، زه بیا وازه کېږم. شاباش، هلا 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 هل
هلا هلا بغمة بغمة شابر Ha ha ha!